سنغال اي وانا تبولوسكي ريشا اوريجينالتي زو كانا فغاب كي دي بيتوليو اي وانا تبولوسكي لاكاي كار دي كده اوز ديري خبري ما بدل اورا بدل كي كوي خاما خابا كار كوي چه دمرا يوزي تزي سيدا دا سي خوبا نتي را رازي كانا خبرا خودي سيدا سنه غالي چیرې کې د لکې په لوس کې نیول دو کنه د سیویګ دا لکې کتاب سي لا شوې نه د زکا اوس ور کو پوي کنه ثانک یو لکې دې ورې دې کنه ایسا پر په لوس کې دا نه مې پوي کا اوریجنل ساوند والله اوریجنل د تان چې اوریجنل لکې دې په لوس کې نیول دو کا سي شالېتي کې لکې دې په لوس کې نیول دو لکه مکی هو نه پیژنې او اوریجنل ټیز می اور زورې دې تکلیل اي ملګری ولس ګلون دی یو دی ګټلې د یو چې میګ وینا وګټو بلا دبل ټیپ کای دبل ټیپ وسنه ګولې د خلک یې چې کارباندې کې ولا لکه په لوس کې نیول دو د سیورا کارباندې کې هغه دا سی وی کنه لکه یو را کم هغه سی غو سپ سپ سی وی دا زوی دی کله پیدا شو والا دا یو دوه ورځې کېږي پاکستان ته در ولاګم څنګه پاکستان کې راولېګا سیدو دغه څه بغدر ولاګم خرچا سیدو ولا قلت اي توخلا او ماي جاد اوكي دن دن ديزينا وزاد زاد الكس كيغم تي ميرا نام ير كي بي سيكند مادر سيكند مادر تنا ګولې چې خپا خو نشه کله کله غلطه خبره نه وشي سیدو پکېګا ماته نه خپا کېږي زه نه خپا کېږم واه قربان دې سم ته خو ډېرې وا شری په جلکې سیدو ای وای وا صحتمند جلکې صحتمند یې مزه تاسو ته د قران وی چې صحتمند یې نه یې مریضا نه مریضې والا بلاک ته ګرند نه مده کلیلا او څنګه بچای څنګه بچای بچی نه ماته اور خوان ته ته بچی نه ایدا غزه کې غان دې کنا غار خو په داد دې یو هغه بچی نه اور بچا اور بچای غریب لکه زلزلہ چو وی ورک شو غریب کلیلا زوی د چا غونې دې ما غونې سترګې دې یار نه دې مې یادې دلې نه دې دا غ د خدای خا قدس کې څه و کې چپ شانې دا ما شان دا آی های ته په شون ته چې کنا سن غلې خلا کنا چې دایني دا څه په دبلخ نر سره نوستا وې زه دا څه ته دا شلا شلا لوبیا په خوله کې در کوم ته مت بدوم په خوله کې رکه به و نه راځي تا کوي زه خو بابا ادم در کوم ته خو ست کنټرول کې نه بیا کنه کنټرول دزيږي یو نو وای الله دا چې دي مګر پیندزر نه بنشي پیرا
دا خو نه تو 15000 شو نه مو 15000 ټول خلک خون دي جامع خلقاتا اوس دا خو په دې کې چل دا نه امو غندې دا ما غندې دا وړي کې مشو چې کله تر شي یا به وویني نږدې نه سیدو زه به کله درځم ته چې کله ودرګه زه دلته یوه بله جلکۍ ورکسن جنت نه مېږي که څه نه مېږي چا ته انتظار څه شوه جنت لاړ دو الکه ولي الله راواخله ولي الله ولی ولا دومره په غږ کې دی قسم په قرآن دوکه بالکل ومنې نوې تشي متره په تو سره ویلې زه ګورم تمې په وینا کې شمنې څنګه ګولې خدا پیز په خدای مې سپورل دي څوک یو څوک وی کالین ته وای چې مال دې ټنګ کوي مال مې بدانه منه پس پر سایه کې چوا به نه مانه کوي او مال دې ټنګ کوي د لکه نه ډېر په تکلیف یان سنه غوړي نارم خلی له بای بای اوکے خدا پیز شو جنت شو جنت رخلو وای یلا شو جنت شو جنت رخلو جنت ته ولیکه ملګری وته چې کلیل دته انتظار دی مینوالو زنه لوټ شي جنت چې چاپلو کړی ته وچ غړ دی آسا غاب لګوي نزویا بدماشه دوا بدماشه ډیره کی اشتركوا